بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ مختلف قسم پروګرامینګ اگزامپل په تر باندې پوینټر ډیمونستریټ کړلو. د بیسیک نه تر ایڈوانس پورې چې څومره د پوینټر کنسپټ و مونږ ایکسپلین کړل. اوس مونږ پوینټر د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ چې کوم ته مونږ سټرکچر یو د سټرکچر سره ډیمونستریټ کوو. نو دغه لپاره مونږ چې کو مونږ اول یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ سټوډنټ کریټ کړلو. په سټوډنټ کې مونږ ممبرز واچل رول نمبر نیم او ایج. دا مونږ سره د دغه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ چې کوم سټوډنټ ته د دغه ډیټا ممبر شو. اوس دلته زه چې کوم مین فنکشن دلته ما دا ټرمینیټ کو په سیمی کولن مین فنکشن لراغلم د سټوډنټ ټایپ چې کوم ویریبل مونږ یوزر ډیفاین کریټ کړلو د دغه د اس په نامه باندې مو یو ویریبل کریټ کړلو او دا مو سټیټیکلی انیشلایز کړو. نو مونږ سره په دغه کې د مختلف ټایپ ډیټا دا به سیکوینشلی مطلب فرست ټایپ ویلیو به مونږ سره په چشي کې راشي په اس ډاټ رول نمبر کې راشي. بیا به مونږ سره په اس ډاټ نیم کې به نیم راشي. بیا به په اس ډاټ چې کوم ایج دی په ایج کې به دا راشي. دا مونږ په دوو طریقو باندې انیشلایزیشن کړای شو د کوم د سټوډنټ ټایپ ویریبل د اس. دلته مونږ شو کړو د سټوډنټ ټایپ پوینټر ویریبل هم جوړ کړلو. سټوډنټ دا یو یوزر ډیفاینډ مطلب د وایډ په شانتي مونږ سره دا اصل کې که تاسو خیال وکړو سټوډنټ دا یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ مونږ جوړ کړلو. اوس مونږ غواړو چې د سټوډنټ اس ټي ډي کې مونږ چې وکړو فار ایگزامپل دلته مو اس ټي ډي کړلو. په دغه اس ټي ډي کې چې کومه ډیټا دا مونږ د دغه ایډرس د هر ویلیو رینډملی یا ډاینامیکلی یا مطلب اساین کو د انډایرکټلی مونږ د دغه ایډرس د پی په چې دا کوم پوینټر ویریبل دی پی د سټوډنټ ټایپ ولا د په ترو باندې مونږ انډایرکټلی چې کو ایکسس کو دغه رول نمبر دغه نیم او سره دغه ایج. نو دلته مونږ چې وکړلو ډیکلریشن هم کړی دی. ډیکلریشن مونږ د چی وکړو ډیکلریشن هم د پوینټر کړی د کوم ټایپ ولا د سټوډنټ ټایپ ولا سټوډنټ مونږ سره یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی. دا مونږ یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ جوړ کړلو. اوس د ډیکلریشن سره مونږ د دغه چې کړی انیشلایزیشن هم کړی. اوس دلته انډایرکټلی د دغه پوینټر ویریبل په ترو باندې مطلب دا پی پوینټینګ کی ټوورډ چې شي ته رول نمبر ته. نو دلته به مونږ سره پرینټ کی چې شی به پرینټ کی رول نمبر به پرینټ کی. دلته به شی پرینټ کی دلته به مونږ سره نیم پرینټ کی. دلته به شی پرینټ کی دلته به مونږ سره پرینټ کی ایج. نو مونږ انډایرکټلی د دغه پوینټر ویریبل په ترو باندې د یوزر ډیفاین په د ډیفرنٹ لوکیشن باندې چې کومه ډیټا د ایرو چې کومه مونږ سره اپریټر دی د ایرو اپریټر سره مونږ د ویلیو پرینټ کوو. دا ځنه مدار رن کړلو چې رن مکړو تاسو کته شو چې کومه مونږ سره مطلب په رول نمبر کې کومه ویلیو ده دا پی ډاټ رول باندې مونږ دا پرینټ کړل. په نیم کې چې کومه ویلیو په پی چې کومه مونږ د ایرو اپریټر دی په دغه سره نیم سره مونږ د نیم پرینټ کړلو او په پی او ایرو اپریټر ایج سره مونږ د ایج پرینټ کړلو. نو دا یو ایگزامپل و چې په دغه کې مونږ ډیمونستریټ کړلو پوینټر ټو سټرکچر. زه به دلته دغه کې لږ چینجز وکم. دلته راغلم فار ایگزامپل دلته مو ډیکلریشن وکړلو او زه غواړم چې دغه انیشلایزیشن وکم. نو زه به ولیکم اس ټي ډي نو دلته مو ولیکلو ډاټ په ډاټ باندې مو ولیکلو رول نمبر انټر مکړلو. دلته مو سره چې شی رول نمبر انټر مکړلو. دلته فار ایگزامپل ما دا وکړلو. بیا ما سره چې شی اس ټي ډي ډاټ چې کوم نیم دی لاندې نیم مکړلو ایکول فار ایگزامپل دلته ما دا نیم پکې واچلو. بیا ما چې وکړلو اس ټي ډي په دویمه طریقې مو سره د انیشلایزیشن دا د ایج دی فار ایگزامپل 32.5 دا پکې مو ایج واچلو. نو که دلته خیال وکړو مونږ په ډاټ اپریټر سره چې وکړلو دا مطلب په سټوډنټ کې رول نمبر نیم دا انټرنلی ډیفرنٹ میموري لوکیشن دی. زه به راشم دا به ریکمپایل کم که دا به زه سیو کم. دغه له به مونږ چې ویر کو دغه له به زه ویر کم پوینټر ټو سټرکچر دغه له به ویر کم پوینټر ټو سټرکچر ځکه چې دا مونږ سره د سټرکچر پوینټر دی سیو شولو او کمپایل شولو. نو دغه کې څه ایرر نشته دی. زه به راشم دا به زه رن کم چې رن مکړلو نو ما سره همغه ډیټا چې کومه مونږ سټیټیکلی اساین کړله انډایرکټلی د پوینټر په ترو باندې مونږ دلته چې کړه ریډ کړه. دلته تاسو کتای شو چې مونږ یو پوینټر ټایپ ویریبل دا دغه اس ټي ډي اساین کړلو د دغه ایډرس او بیا دغه ایډرس په ترو باندې مونږ چې کوم ډاینامیکلی مطلب دلته د پوینټر ویریبل دی د دغه سره مونږ په پوینټر چې کوم د ایرو اپریټر دی په ایرو اپریټر د رول نمبر نه د نیم نه او د ایج نه دا ډیټا ټریورس کړله انډایرکټلی د پوینټر ویریبل په ترو باندې. نو هوپفولي چې تاسو ته به سټرکچر ټو پوینټر
دا چې کوم اگزامپل دی دغه نه به تاسو ته دا کلیر شوی انشاءالله موږ به فردر په دغه کې څوم ایډوانس کنسپټ دي دا به ایکسپلور کو خو په نیکسټ ویډیو کې